السلام علیکم او ستړي مشه زه وکیل خان یم او دا وخت د امریکا سرخار واشنګټن ډي سي کې د پوټامک سین په غاړه باندې ولاړم. پوټامک سین په غاړه باندې څه کوم تاسو درخوایم غیر چا پیرول خو تاسو د میډیا وینئ دلته بیګا د شپې نا وخته د یو هلیکاپټر او د جهاز د جنگیدلو سره په دغه سین کې په دې کنګل شوی سین کې هغه جهاز او هلیکاپټر را پریوته. په هلیکاپټر او جهاز کې چې کم دینو وشپې تک په هلیکاپټر کې ویل کېږي چې درې کسانو او په جهاز کې کم چې امریکن ایرلاین او د امریکا د کنساس ریاست نه را روان شوی او دلته دغه هوايي ډګر تاسو به وینئ تاسو درخوایم زومین کېږم زما ته आवाज به تاسو ډېر کم درځي او دغه هوايي ډګر مخامخ به تاسو وینئ دا ټاور چې تاسو ته ښکاري دی هوايي ډګر باندې راکوزېدو چې په دې سین کې دغلته کې د ریسکیو عمله روانه تاسو ته زومین شمه تاسو ته بل رپورټ دغه کشته چې ښکاري دغه د پولیس او فایر بریګیډ یعنی د اور وژونکو عمله او هغه شری چارواکی وایي چې په دغه جهاز کې یو تن هم نه دی بچ شوی یعنی ټول په دغه جهاز کې چې کوم خلک ناستو نو هغه مړ شوي یا چې کوم دی نو په دې یو وجلي شوي یعنی دغه جهاز کې وجلي شوي یا مړه شوي دي. نو دغه شانتي او دې وخت کې تاسو ګورئ دلته کې ټوله میډیا اوټلیټ راغلي دي مخامخ به تاسو وینئ دې غاړه ته واشنګټن ډي سي او دا ټرین ریل ګاډی چې روان دی دغلته پورې نو دغه پورې غاړه ته بیا داسې لړ شو نو دا بیا ورپسې ورجینیا ده مخامخ به تاسو وینئ د هلیکاپټر دی تاسو د هلیکاپټر درخوایم وینئ دا هم د دغه پیښې لپاره هوايي ډګر تړلی شوی دی او دا ریګن نیشنل هوايي ډګر دی داسې یو هوايي ډګر دی دومره جازونه دومره گاډي د حاجي کیمپ نه د مردان د اډې نه نوځي څومره چې د هوايي ډګر نه چې کم دی د ورځې په حساب سره جازونه پاسي او کینی نو د تاسو ټول ګرځو مرزه چکر دل درکم دلته کې د درخوایم او ډیره بده پیښه ډیر خلک په خاپه دي ما د گاډي تلو پورې زما گاډي خو ولاړ دی دی خو ول خدا روډ بند کړی شوی دی خو کې دی خو چې کم دی نو پولیس گاډي ولاړ دی لاره بند کړی شوی د پیښې زیاته هیڅ خواته نه پریدي او د خبره شو د پوټامک سین دی او دا ته وکړه مختلف د ټول میډیا والی دلته کې نو دلته به تاسو وینئ دا ټول خلک لګیا دي د پیښې د کورج دپاره راغلي دا میډیا د مختلف ځایي نړیواله او دا ټول جرنالستان دي صحافیان دي نو ما هم څو شېبې وړاندې د خپلې ادارې دپاره راغلم چې چې زه کار کوم نو هغې دپاره مې کورج کو خو اوس مې چې کوم دی نو چوټي کړله چوټي مې داسې کړه مطلب دا د ماره ډیوټي ټایم ختم شو نو ما راشي تاسو دپاره هم پکې ویډیو جوړه کړم تاسو ته هم دروښایم ځکه چې زه غواړم چې تاسو ته په امریکا کې ټول شیزونه چې کوم کیدونکي که ښه دي او که بد دي او تاسو درخوایم دا ګوره دا خلک نه ډېره څښا یخني ده زما لاسونه سم وره شوي دي دا سینو سره پورې کانګل دی تر هغه تر اوس هم کانګل او دا زنانه سره مې وختي وته مې تاسو سره خبرې کوم د راته زما چې کم دی نو لایو یونټ چې کم دی نو دغه شو خراب شو ویزه واپس زما دا تاسو وینئ ټول د خلک د ترخکاري دا ټول جرنالستان دي ګور تر لري پور دا میډیا نه سره او دا چې کم دی نو څوک لایو راځي څوک چې کم دی نو چا ګاډي راوستي دي او پولیس څوک ورته خواته نه پرېږدي څلور شپېته کسان په دغه جهاز کې چې کم دی مسافرو زیاتره چې کم دی نو په اور باندې چې هغه خپو ته بلیډونه اچولي په هغې خویږي زیاتره خلک پکې دغه وو بیا پکې دوه چې کم دی د روس سره تعلق لرونکي چې کم دی نو نړیوال چیمپینز وو هغه پکې مړه په دغه کې دي او امریکایي صدر هم د خفګان پیغام جاری کړی دی او دغه شانتي د واشنګټن ډي سي چې کوم ښاروال دی نو هغه هم وایي د پیښې ځای ته چې کم دی نو د اعلی افسرانو یعنی بیړني حالاتو کې چې کوم کارکوونکي یا د ژغورنې چې کوم کارکوونکي دي د هغې نه علاوه ورته هېڅوک خواته نه پرېږدي مونږ دې ځای ته ناست یو پورې چې کم دی نو هوايي ډګر دی او پیښه ډېره لرې شوې ده هغه ځای کې دي هم په دې سین کې چې کم دا سین چې تاسو ته ښکاري دا بېګا د شپې چې کم دی نو هم دغه جهاز په دې کې را پرېوتی دی جنګېدو سره په هوا کې جنګېدل دی پلټنې روانې چې جهاز او هلیکاپټر یو بل سره ولې څنګه وجنګېدل څه وجه د امریکې د پوش هلیکاپټر او دا بلیک هاک ورته ویل کېږي او دا ډېر زیات مهم دی مهم څنګه دی د دې مثال لکه د پېښور دی څنګه چې پېښور هوايي ډګر چې کم دی نو ټولو ودانو ته نږدې دی داسې چې کم دی نو دا هوايي ډګر یا ریګن نیشنل هوايي ډګر چې کم دی نو دا ډېر زیات نږدې دغه ته دی د دې نه پورې دغه غاړه ته چې کم دی نو د دې پل ناخوا د پینټاګان وداني ده بیا ورپسې چې کم دی د امریکا د صدر ماڼۍ ده تقریبا 3 میله ریډیس کې دې نه ډېرې مهمې ودانۍ دي د وزارتونه دي یعنې دا ټول خلک را روان دي څوک ځي ګور دغه ګاډی راغلی ډي سي ان جي راغلی ډي سي ان جي مطلب دا دی چې سیټلایټ ټي وي پې لګ دغه دی ډایرکټ دی لایو ځي دا ټول خلک راغلي ټوله عمله را نو دا خلک کورج له راغلي دي د دې پیښې کورج کوي او دې ته اوس واقع دی خو ډېره څښا یخ دی او زه هم نن چې کوم دی تیار نوم راغلی څه چې کار له راتلم زما نن په هیډ کوارټر کې یعنې چې کوم ځای کې زه کار کوم په ودانۍ کې دننه ډیوټي وه نو ما جرابې هم نه دي اچولي او خپې رانه پرېوځي لاس رانه پرېوځي که نه دومره زیات مې یخني شوې ده خو مطلب دا دی چې خو زمونږ کار داسې دی که سیلۍ وي که طوفان وي او که باران وي نو په هغې کې ولاړ دغه صحافیان وي چا څوک ورته چې کوم دی نو څه وایي څوک ورته څه وایي څوک ورته بدې ردي وایي څه چې کوم دی نو ډېر خلک چې کوم دی په دماکو کې والوځي او ډېر کوم دی نو خدای راته معافي وکړي که نه نو دغه کیسې دي پکې در خپل ګاډي پورې ځم تاسو سره خبرې اترې کوم ډېره بده پیښه ډېره خلک پې
خپه دا جهاز د کینساس ریاست نه را روانو او دې کې چې کوم زیاتره چې کوم خلک ناستو نو شپېته مسافرو خو دې کې چې کوم دی تقریبا داسې ولیکي شلو پورې چې کوم دی پکې اتلیټس چې کوم دی نو مطلب هغه خلک چې کوم په دې وور باندې خویږي ډانسونه کوي کرتبونه کوي که نه او مطلب دا دی خلک خوشحالي خلکو ته خپل خلک انټرټین کوي نو هغه خلکو دي کیمپ له تلي او کیمپ نه چې کوم دی نو واپس راتلل کیمپینګ یې کوم کیمپ مطلب د هغې چې کوم دی ټریننګ له تلي او هغې راتلل واپس دلته نیشنل لیګر هوايي ډګر ته او د دغه تربیې چې کوم تربیه روانه وه د هلیکاپټر نه چې مطبوعاتي راپورونه وایي چې دا چې کوم دی نو تربیه روانه وه تربیه څه شي روانه وه دغه هلیکاپټر خپل ټریننګ کو لکه دې کې چې کوم پوځیان ناستو او هغې سره جنګېدلی خو پلټنې لا روانې دي کره معلومات لا نه دي راغلي چې راځي تاسو به خبر ساتو که خیر که الله کړی خیر وي ژوند د ژوندو نو دا ورته تاسو غوږ کښېږدئ خو موږ به داسې راوړو ګاډي هم را روان دي او دې تره خو چې کوم دی نو دغه وتړه هسې یې ورته پیپونه یې وتړل لګیا دی روان دی دې ما دې چېرته روان دی نو کیدای شي ویډیو تاسو لیټ ګورئ خو پیښه چې کوم دی نو بېګا شوې ده او دا پولونه چې کوم دي نو دا واشنګټن ډي سي دا د ټرین پول دی په دې باندې ریل ګاډي ځي بیا ورپسې اخوا چې کوم دی د گاډو دي که نه نو هغه په هغې باندې ګاډي دي دې پول ته وګورئ تاسو ټرین دا په دې باندې ریل ګاډي ځي او امریکا سرخار واشنګټن ډي سي دی ما ګاډي ډېر لرې ودرولی دی او دا خبره چې ګوتې مې وره شوي سم ټکارې کوي دا ورته دا فنسونه لا اوسه پورې لګولي شوي دا چې کله د امریکې صدر خپل اناګوریشن کو تاسو ته به دغه ښکاري ګوره ته سیند ته درښایم ګورئ وره دی که نه دی وینئ وره دی که نه دی نه دی وینه دی که نه دا خبره وینه دی نو په دې باندې دغه ریل ګاډي چې سامان نه غونډې اوسه پورې چې کوم دی لا نه دي غونډ شوي تاسو ته ما ویډیوګانې جوړې کړې دي دې لپاره که نه ته وخت کې دا پولونو ته وګورئ تاسو مونږ د یو دوه درې څلورو پولونو ترمنځ یو خو په دې باندې ټول پلازې نشته خو انیوې ما ته دغه ښودل غوښتله او زما نور به انشاءالله چې کوم دی نو په نورو ویډیوګانو کې هم درته درښایو خو ډېرو خبرو ډېرو کورنو کې نه دلته په امریکا کې ویر دی خفقان دی انسانان چې کوم دی نو په جهاز کې راتلل روغ رمټ انسانانو او کور ته په خلکو پسې خپل خپلوان پسې ایرپورټ ته راغلي پیک کولو دپاره چې بوی ځي لکه سړی او هغه جهاز چې کوم دی نو دغه شانتې چې او څومره به خوشحاله و دا خلک څومره به خوشحاله و چې ځمکه به یې لیدلي که نه ځکه چې ته را نږدې شي ته د پوټامک سیند د پاسه شي نو تا ته دا ټول ګیر چاپېره ابادۍ ښکاري نو خلک خوشحاله شي زه په خپله هم دې هوايي ډګر ته ډېر ځم راځم چې چېرته هم زما امریکا کې سفر کوم نو د دې هوايي ډګر نه کومه په امریکا کې دننه نو چې راشم دا ځمکه ووینم دا ودانې ووینم ما ته خپله علاقه ښکاره شي زم چې د خپلې علاقې ته او خپل کلي ته رادنه شم ځکه چې دا ټولې ودانۍ زه پېژنم زما سپین خان دغه دی ولاړ دی او دا خبره او دا ګاډي چې ولاړ دي دا د جرنلسټانو دغه جینۍ هم راغله دا هم ګوره لایو کوریج له ځان یې ته هم بڼلی دی بڼل مطلب یې میک اپ یې کړی په ټي وي بلا یې راځي که نه نو هم د دې سره زه وکیل خان تاسو نه اخلم اجازه تاسو چې چېرته هم یې بریالي اوسئ خوشحاله اوسئ ژوندي اوسئ ګړندي اوسئ او د لوی الله په امان